پردی سی ساندی می وحلی نوی پردی سی ساندی می وحلی نوی گران هر سومی حسانی نوی ده جبی او قلم ده چشتن مولوی عبدالحی مطمئن یاد هیچ مو فکر نکاو چی حق شوخ شاعر او زغرد لیکوال به دوم رجر لمستی او غرزنگ لویجی مگر نن دادی په سرو سترګو دا خبر لولو چی د طالبانو پخوانی ویان ملا عبدالحی مطمئن لفانی دنیا کډه شو د مطمئن صاحب لدینا چاپی تک سره شای چی سړی په همغه الفاظو مخاطب کړي کوم چې نوموړي کلونه وړاندې د هیواد په شمال کې خپل یو ورک طالب ملګري ته لیکلی وو پردی سی ساندې مې وهلې نه وې ګران هر خوا مې لټولې نه وې پردی سی ساندې مې وهلې نه وې ګران هر خوا مې لټولې نه وې د ژوند دې ودې چا وژلې کڅه چې په تنګانو ننګولې نه وې زهر تصویر مې دې په خوب کې لیدې په وشتابه برانه تللې نه وې ستا د لټون په دې غمجن سفر کې په هر رباط می یادولې نه وې خوار مطمئن دې تر همدې ساعته د پلونو خاورې مچولې نه وې پردې سی ساندې مې وهلې نه وې ګران هر خوا مې لټولې نه وې هوکې مرګ حق دی او رضا بالقضا د ایمان برخه ده د مطمئن صاحب به همدومره ژوند مقدر وو ها د پښتو لنډۍ ده چې که دیوالګۍ وای ما بړنګ وای کله ړنګیږي وهل شوي قلمونه الله تعالی دې په مطمئن صاحب رحم وکړي الله تعالی دې ورته دغه اوږد سفر اسانه کړي او الله تعالی دې د نوموړي کورنۍ او بچیانو ته د دې دروند غم د زغم توان ورکړي انا لله و انا الیه راجعون مطمئن صاحب هغه څوک چې د طالبانو د حرکت وهم نسل اورېدلی ډیر مګر لیدلی لږ و هغه وخت چې پر افغانستان د اسلامي امارت واکمني وه نږدې هر ورځ مو له بی بی سي امریکا ژغ او نورو رادیوګانو د ملا عبدالحی مطمئن نوم اورید انسان ته الله تعالی د تعبیر بیلابیل استعدادونه ورکړي څوک په خبرو کې قوال او څوک په لیکلو کې فعال وي خو ډیر کم داسې پیښیږي چې د تیرې ژبې خاوند دي د تیره قلم څښتن هم وي ملا عبدالحی مطمئن چې هغه وخت یې د کندهار د اطلاعاتو او کلتور د ریاست نه علاوه د اسلامي امارت د ویاندۍ وظیفه هم تر سره کوله کله یوې خوا یې د نطق ځواب او استدلال په ډګر کې نوم ایستلی و بل اړخ ته یې قلم هم په پوره استادۍ چلاوه او علاوه لا دا چې قلم یې د نثر او شعر په دواړو ډګرونو کې موازي او مثالی روان و د مطمئن صاحب سیاسي تحلیلونه او مرکې هغه وخت له نړیوالو راډیوګانو خپرېدې ترانې ملا فقیر محمد درویش قاری فضل الدین سراجی سردار ولی مؤمن او نور ترانه خوانانو زمزمه کولې او لغزلونو علاوه لنډې کیسې او ځینې نورې لیکنې به یې په خلافت کندهار شریعت او نورو نشریو کې خپرېدلې د مطمئن صاحب شعر د نوموړي د مزاج په شان له ځانګړي رنګارنګۍ څخه برخمن وو د جهاد او هیواد مینه عشق او حماسه طنز او تراژیدي او ډیر نور څه د مطمئن صاحب په شعر کې یو ځای ځلېدل لکه چې وایي نه تنها عشق از دیدار خیزد بساکین دولت از گفتار خیزد مطمئن صاحب ډیرو خلکو لیدلی نه وو خو اورېدلی دومره و چې د نوموړي له شاعرۍ کیسو او د ژغ له کیف څخه یې نوموړی په اسانه مجسم کولای شوی ډیر مینهوال یې د لیدلو په ارمان وو خو په هیواد د یرغل او ډیموکراسۍ بلا رانازله شوه دغه وخت د مطمئن صاحب شعرونه هم د حالاتو د شدت په تقاضا ډیر تند شوي وو چې کله ناکله به په څرک او نورو مجلو کې خپرېدل چا زموږ د وینو په بدل کې ډالر واخیستل څوک په ممبر ناست چا په مورچل کې ډالر واخیستل او یادا چې هغوی به څرنګه وجدان ساتي چې کابل جان په بابا جان ساتي شای چې ټول شتمنۍ یې ډوټ شي څوک چې په غلو د کور سامان ساتي قرضۍ چې نن ځان په پردیو ساتي ښکاري له خپلو خپل ګریوان ساتي زمریانو یوړه تنګو غرو ته پناه د غزا ورځ ته خپل ایمان ساتي خپلواکه نشته خپلواکي هیواد کې د ارګ ماڼۍ هم انګریزان ساتي
په دې وخت کې مطمئن صاحب د خپلواک او کله ناکله د نرګس بې زړه په نوم شعرونه لیکل او تحلیلي لیکنې به یې د کمال یا خپلواک په نوم خپرولې. د مطمئن صاحب سیاسي لیکنې او مقالې هم د نوموړي د شعر غوندې بېلوونکې ځانګړنې درلودې چې د نوموړي د لوړ استعداد غمازي یې کوله. مطمئن صاحب د خپلو شعرونو په شان د منفرد شخصیت خاوند و. نوموړی چې په راډیوګانو کې څومره رسمي غږېده په مخامخ مجلس کې دومره رسمي نه ایسېده. په وروستیو کلونو کې د مطمئن صاحب د یادونې وړ کار د نوموړي هغه کتاب دی چې د طالبانو د تحریک په اړه یې لیکلی دی. د دغه کتاب خپرېدل په ولاړ ډنډ کې د ډبرې ویشتلو په شان و چې په هره خوا یې څپې خپرې شوې. تر اوسه د طالبانو له منځه هېچا د دې خوځښت په اړه څه نه و لیکلي او دا هغه سکوت و چې یوازې د مطمئن صاحب غوندې چا ماتولی شوی. په وروستیو وختونو کې مو مطمئن صاحب بیا بیا لید. څو ورځې وړاندې د سختې مریضۍ اوازه ګرځېده او نن دا دی خبر راغی چې نوموړي له فانی دنیا کډه وکړه. الله تعالی دې په مطمئن صاحب ورحمېږي. الله تعالی دې کړي خدمتونه ورته قبول کړي. نوموړی چې په شعر او نثر کې د څومره استعداد خاوند و د لوستونکو غوندې شاید دی خپله هم پرې خبر نه و. کاشکې هغه قلموال خپل قلم تر دې زیات چلولی وای او په خپل منفرد سبک کې تر دې ډیر اشعار او لیکنې راپرې ایښی وای. نغمې دې ګونګې، ږغ دې ورک دی مطمئنه یاره، لکه چې ته هم د حالاتو اغتراب وخوړې. روح یې شاد او یاد دې تل وي. پردیسی ساندی می وحلی